دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دور خلافت تے مسلمانان دا جنگ دا پارا تلی دی جناب رسول اللہ علیہ السلام یا صحابی دے ساری رضی اللہ تعالی عنہ دا دا مسلمان لخکر امیر دے مشر دے دے لخکر امیر دے ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانانو فتح حاصل اکڑا دا غنیمت ما اللہ غنڈائی کم چی مقابل دے کافر دے اغد اغر نشات دے اغیتا اندازہ شوا چی مسلمانان غنیمت را غنڈولو بان مشغل دے راشد غرد شان پہ بانے ورو اوڑا حملہ اوکا تغیدہ حملے پروگرام جوڑے اللہ رب العزت دغا وقت کے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانانو تا خطبہ ور کئی بیان کئی تقریر کئی مسلمانانو تا اللہ جل جلالہ ہاک منظر دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ او دا غ منظر پا میسک چکا میں پردے حائلے وی ہاک پردے اللہ لرکلے کشف اللہ جل جلالہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ توکو دا منظر یو کتو چکا فران دا حملے پروگرام دو ناگہان بی اختیارا پا ممبر بانی تشریف فرما عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آواز لگو یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل اے ساریہ لگ دے غر حال واخلا دا غر انداز واخلا گورا دشمن دشان حملے کولو والا دے اللہ رب الجلال عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دا منظر خولو او اللہ جل جلالہ چے کم آواز عمر فاروق قلو یا ساریت الجبل اللہ دا ہوا پذری عبانے دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا آواز آغ فوج تاغ صحابہ تو رسولو دا عمر فاروق آواز اللہ رب العزت قرصو وغیتا زمار انو اللہ جل جلالہ صحابہ دے جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام اصلوی خلق نو اغی ہر حکم دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سنت پا شکل کے پا زیبان دے روڑلو دا اللہ پا حکمونو بانے عمل کو او دے جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام پا طریقہ بانے دا اللہ حکمونو پورا کولو نبیاء اللہ جل جلالہ اغی سر چکم معاملہ اکلا اغا معاملہ بیا قابل دکتو دا صحابہ ویوم قبانی دا جنگ دا پارتلی دا افریقی جنگلات و تو رسید خطرناک جنگلات تی صحابہ چو قتل شپر اغلا شپا آغی تیرے پا دا زنگل کے زنگل خطرناک دے درندگان دے پکی ماران وغیرہ وغیرہ سیزونے پکی دی دا مسلمانانو امیر دا لخکر امیر یوونے تو خطو او یو آوازو لگولو اے دا زنگل مارانو خامارانو درندگانو خبردار منگ دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام غلامانیو منگ دا اسلام دا دعوت دا پاروانیو تاسو دلتن نن لارشے نن منگ دلتا شپا تیرو تاسو شپا بلدے تیرکے دا زنگل منگ تا خالی کے شپا بلدے تیرکے دا زنگل منگ تا خالی کے امیر لشکر چے سنگ دا آواز اولا گولو پا دغا زنگل کے چھے سمر ترندگانو سمر خطرناک سی دنو مسلمانان گوری چھے اغا تمام خطرناک سی دنو دا زنگل نا اوزی روان
او د چاچه بچی دی هغه خپل بچی هم په خلو کې نیولې دی او روان دی ځنګل یې خالی کړلو مسلمانانو ته ځنګل خالی شو د خطرې تمام سیزونه د ځنګل نه لاړل خوږ شاکه چې کوم خلک وو هغې وکاته چې دې سړي آواز ولګولو او د ده د آواز سره هغه د ځنګل چې کوم خطرناک سیزونه ټول روان شو هغه خلق راغله او هغې دې نه تپوس وکړو چې دا تا د څه چل وکړو امیر لشکر ورته وویلې ما آواز وکړو مونږ مسلمانان یو د جناب رسول الله علیه السلام غلامان یو د الله د دین د دعوت دپاره ځو ما آواز لګولو چې ای د ځنګل تمامو سیزونو ځنګل خالقه مونږ نن دلته شپه تېرو ما دا آواز ولګولو وی دا چل درته چا خول دی امیر لشکر ورته فرمایل دا چل مونږ ته محمد رسول الله علیه السلام خوذل دی دا خلق دغه امیر لشکر ته وی دا څنګه چې تاسو یې مونږ هم د خپل ځان په شان جوړ کړئ څنګه چې تاسو یې دغه څه مونږ هم کې کنه وی راځه کلمه ورته وویله هغه خلقو کلمه وویله مسلمانان شول نو زما رونو الله جل جلاله دا مناظر د صحابه کرامو د محمد رسول الله علیه السلام په ذریعه باندې مونږ ته خودلی دي مونږ ته ښکاره کړی دي کچره مونږ یقینا د الله جل جلاله د حکمونو په هغه طریقه باندې عمل وکړو په کومه طریقه باندې چې الله غواړي محمد رسول الله علیه السلام غواړي نو بیا به ان شاء الله العزیز د دنیا هر شی چې دی هغه به زمونږ تابع وي نن مونږ مشکلاتو کې یو مصیبتونو کې یو دا الله په نافرمانو کې لګیا یو مونږه بیا به مونږ باندې سختۍ نه راځي نو څه به راباندې راځي ګرانۍ به راباندې راځي بیماری به راباندې راځي قتل و قتال به په مونږه کې زیات شي بدکاری به په مونږه کې زیات شي تر کومې پورې چې مونږ خپل ځان د الله د حکمونو پابند کړی نه دی تر هغې پورې به دې مشکلاتو کې مونږ او تاسو ګیر نن زمونږ حکمرانه طبقه هغه لګیا دي او د ریاست مدینه آواز هم لګی ریاست مدینه قائم وما ریاست مدینه قائمولو والا خولې دغسې نه چې دا کومه خوله د عمران ده ریاست مدینه والا دغسې خلق نه چې کم د عمران نه تولي نوم د ریاست مدینه د خلکو له بارې دوکه ورکوي او الله جل جلاله با دا چې سدی کوي د هغې بدلې به هغه چا ته هم ورکوي چې چا دغه ځای ته رسولی دی هغه چې هر څوک دی چا چې رسولی دغه ځای ته هغه چې کم عمل کوي او کومه ګندګي په ملک کې جوړوي په دې ټولو کې به د هغه خلکو حصه وي زما رونو اوس لګیا د منظر جوړوي یو طرف ته آواز کومه د ریاست مدینه او بل طرف ته زه جوړوم مندر زه جوړوم بتخانه زه جوړوم د هندوانو لپاره ځای هندوان له لارې هم ورکوه هندوانو له مندرونه هم جوړوه او جوماتونه بندوه چې کورونا ده دینی مدرسې بندوه چې کورونا ده تبلیغي مرکزونه بندوه چې کورونا ده خانقاهونه بندوه چې کورونا ده حرمین بندوه چې کورونا ده نم در ریاست مدینه اخلما جوړو مندر او بیا په دې مندر جوړولو کې چې کومه پیسې لګي تاسو نن وګوره تخی عثماني صاحب دامت برکاتهم العالیه فتوا ده اخباراتو کې باقاعده راغلی ده چې د مندر د جوړولو خرچه چې ده حکومت د پاره کول دا حرام او ناروا دي دا ذمہ داری ده هغې ده خو په هغه علاقه کې به مندر جوړیږي د هندوانو لپاره چې کومه علاقه کې د هندوانو اکثریت خو وي که نه هغه ځای کې هندوان دونه نشته یکه دوکه به وي او ته ورله جوړوه مندرې او ته ورله جوړوه چې کوم دی لارې لارې ورته ورکوه زما رونو زمونږ چې دا کومه حکمرانه طبقه ده تر کومې پورې چې دا په مونږ باندې مسلط وي زما یقین نه راځي چې مونږ ښې ورځې سره مخ شو یقین نه راځي
چه خوره ده سر مونگا و تاس مخشو اللہ جل جلالهو ده ده زمونگا بد اعمال فنیکو اعمالو کی بدل کی اللہ رب العزت ده حضور علیہ السلام نقش قدم بانے ده حضور ده صحاباو پا نقش قدم بانے مونگا روان کی او ده سه حکمرانان ده اللہ پا ده ملک بانده راولی اللہ تا سگرانه نده خدا چه سدی ده مونگا ده لاس دی از ماس کی برماس دا سچ بمونگ باندر آدی دا زمونگ دا طرف لگی وما سابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم دا زمونگ دا خپل اللہ سنو کردی مونگ چه سکڑی دے غرا سر دغا دے اس کی گی اللہ رب العزت دا مونگ استاذ حافظ و ناصر شی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین